له څو میاشتو خبرو وروسته بلاخره د طالبانو حکومت د کابل په ګډون د هرات او کندهار د هوایي ډګرونو د تنظیم او کنټرول تړون د ګاګ په نوم د متحده عربي اماراتو له یو شرکت سره لاسلیک کړ. د طالبانو د رئیس الوزرا مرستر ملا عبدالغنی برادر په دغه مراسمو کې وویل چې دغه تړون نړیوالو هوایي شرکتونو ته اجازه ورکوي چې افغانستان ته په خوندي توګه خپل پروازونه پیل کړي. بعد له ډیره وخت څخه چې کومه د انوردی او د قرارداد پاکله د څه خبره روانه وه، الحمدلله نن انتهایی دغه ته رسیدلی سره، یعنی توافق شوی دی. د متحده اماراتو د شرکت د 2000 کال په اکتوبر میاشت کې جوړ شوی چې د معلوماتو پر اساس لو جوړېدو سره سمې په افغانستان کې د 2.5 میلیون ډالر په ارزښت قرارداد هم ترلاسه کړی وو. مونږ هیله لرو نړیواله ټولنه او نړیوال هوایی شرکتونه چې دا څو میاشتې له دې هیواد څخه لرې وو بیرته راوګرځي او بیرته د هغو خلکو د کار د دوام شاهدان اوسو چې د 2000 کال د اګست میاشتې څخه مخکې په کار ګمارل شوي وو. یو شمیر سوداګر د هوایي ډګرونو فعالیتو ته هیله مند دي. فکر کوم دغه قرارداد امضا شو او د دغه قرارداد په امضا کېدو سره به انشاءالله بیرته موږ وکولای شو چې ډېر په اسانۍ سره د نړیوالو سره دغه تجارتي معاملات او اړیکې راکړه ورکړه د موږ مجالس هغه ترتیب او تنظیم شي. د متحده عربي اماراتو د شرکت په داسې مهال د افغانستان د دریو لویو هوایي ډګرونو د مدیریت قرارداد اخلي چې تر دې مخکې طالبانو په دې اړه د قطر او ترکیې حکومت سره خبرې پیل کړې وي، خو د چارواکو په وینا د دواړو لورو ترمنځ خبرې هغه مهال له ستونزو سره مخامخ شوې چې طالب چارواکو ویلي وو د هوایي ډګرونو د امنیت چارې به د دوی کسانو ته سپارل کیږي. تیرو قرائنو ته چې لاړ شو داسې ثابتېږي چې د اماراتو افار یا د اماراتو مالی پروپوزل نسبتا د قطر او د ترکان نمات ارزانه ښکاري او هغه دلیل یا بهتر ښکاري د افغانستان د پاره ارزانه بورتنه او بهتره به وو موثر د افغانستان د پاره په دی دلیل دی چې یو خودی سابقه د کار لرله دلته اداماغه شرکت چې پخوای هم د قرارداد لرودن. بلخوا پاکستانی چارواکي وایي پریکړه کړې چې افغانستان سره پر پوله د اقتصادي اسانتیاو او سیلانیانو لپاره نوې لار پرانیزي، خو د مخکنی حکومت جمهور رئیس مرستیال امرالله صالح په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې په تیرو دوو لسیزو کې پاکستان د ترهګرو تګ راتک او د چاودیدونکو توکو د انتقال لپاره 200 لارې پرانیستې وي چې اوس د 2 لارو پرانیستو سره په حقیقت کې نور 198 لارې بندوي. هر اندازه چې دغه بندرونو تعداد زیاتیږي په مختلفو نقاطو کې دا د افغانستان لپاره افغانستان حکومت لپاره ستونزمن دی، په دې دلیل چې یو خو د امنیتي ملحوظاتو له امله د مدیریت کول به ستونزمن وي او له بل اړخه د ګمرکي مدیریت لحاظه دغه کار د افغانستان فعلي نظام ته او فعلي ادارې ته زه فکر کوم یو اندازه ستونزمن دی. بلخوا چارواکو خبر ورکړه چې له 15 ورځو وروسته د افغانستان په شمال کې تاجکستان سره پر پوله د شیرخان بندر پرانستل شوی دی. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن.